دوستانو تاسو ته معلومه ده چې کرونا وایرس لاک ډاون او رمضان المبارک کې خیبر پاس چې کومه خدمت سلسله ده هغه دوام لري. د مسافرو وروڼو وطن خلکو مرستې سره الحمدلله مونږ 500 نه زیات کسانو غریبو ضرورتمندو له راشن ورکړو او یتیمو بزرګو او هغه خلکو چې په ژوند کې مشکلات لرل لکونه روپۍ مو پکې تقسیم کړې. هم په دې سلسله کې لنډی کوتل یو ځایي ځوان دی هغه مال ده اولس اتلس جوړه دا کپڑے چې ڈونیٹ یا کړې په دې غرض باندې چې چرته یتیم او غریب او مسکین وي چې هغې لې ورکړو چې اختر لته کپڑے او ګنډي ښایسته جوړې دي. راځئ بس مونږ به کوشش کوو چې دا داسې کسانو له ورکړو چې دا امانت یې ورسي. الله پروردګار دې اوله دواړو جهانونو کې اجر ورکړه.